بسم الله الرحمن الرحیم د کوسی نظر خوب مکتلی چې هر چاره د ځان سره غوخه یوړه د هر بارود ټوکړي د ځان سره انساني ټوکړي پچاتی یوړه فرید ولاړ دی زوی بیلی او ځوان جهان رور بیلی فرید بای سره دو مختصر خبرې کوم بیا به د نور شهیدانو پلو زما وای جی خجی دا ډېر خسړی پېژو امنګ جی موږ هیڅ خبر نو ده پیښه او قدرتي معامله و الله پاک را وصله پیښه اسوی خودیم د دولس دیار لوس کالو مشاریو که کشاریو کشاریو نو خو موږ ته بیا ډیر ګران ډیر سا ګران ډیر خيسته لګو تکړه لګو منډه تړلې بیا کورې دلته گاونډې نو سره ډیر ښه سہولت پیښه او دا ورور مې ډیر ښه سړیو ډیر ښه انسانو پیښه او الله را نو واخیستل دا لا راز چې کور کې واړه ټول د سپیو شپراتې دي زنانو پوری خجی تاسو راته د وای تاسو هم د محل لازم آباد شیدون کې او ډیر شهیدان مو ردی زین اوچت کرستا سو د خاندان سونه لا زموږ د خاندان نجی 15 شپه کسان دي او دوم نه پریشان نه چې زنانو سم دیو شکر کې پرتی او دا چې چوس وسو ودونه کړی چې دوه کاله چا یو کال او ټول یو خاندان او کور کې مطلب دا چې اوسې پورې جړاګانې دي ځکه چې زموږ ماله د وینې نه اوس هم ډکه ده د هغې هغه بدبوی د هغه مړو شهاداو دا په دا کوڅه بس چې څوک راځي بس په جړا جاړي چې په تاریخ کې یعنې تاتارینو چې څومره ظلم کړی داسې ظلم مسلمانان څه وشو خپل نیکه پغې کې ناس اختر بچې با عمر لا د هر اختر پرس جوړیږي اختر د عبدالله شهید بچې دی کله چې درز شو او د ماکو شو دا تابوتونه ډکېدل نو ما عمده سوچ کو ما وی یارا ما وی دا د پیسو د لوبغاړي دا د هوس تګ خلق لا نور وینه هم غواړي زه چې کله هم په شهیدانو پروګرام کوم نو زه یا قبر ته ودرېږم او یا یتیم بچی ته ودرېږم دا دواړه خبرې نه کوي قبر خاموش وي خوره پې پرتی او بچی سلګې وخی زه عمر لا د مرګ سوداګر ته دوه سیزونه اکدم قبر او د بچی اسویلی نننم د نیکه پغې کې ناست دغه بچی چې کوم سلګې واخلې زه دغه سلګې د مرګ سوداګر ته اکدم ما یې تبه سونه پیسې شمارې تب سمرا مانے جوڑے تب سمرا شاباش اہلے زتا تا نور سے نخم تا تا خو ملا دا آغا مور ویرم نا دے خولی لا چی پک کور کی اسم خپل دادا خپل بچے
لیونه کړی دل اوس خو میرا طلاق خورم نه ده خودلې چخپلې شلې دلې لوپټا د خپل سره بار بار را غورځي وی چیرې رورا ته مې او بیللې یار رورا ته مې او بیللې زه لا ډیر څه د مر سوداګر ته نه خم ځکه چې هغه په ما کې توان نشته چې زه لیونه مور ته ودرېږم ته چې وایا مورې وایا پړې دې ستیریږي بیا را پورې خلک خاندي یوسف ته لیونتوب جوړې زه لیونتوب نه جوړم خدای راستي زه لیونتوب نه جوړم خو چې زه دغه بچی ته ګورم بیا ما لیونی کوي چې کله درش شو او کله د دې سیمې یو خان مړ شو هارون بلور نو الله دې وبخي نو زه د هغه کور ته نه یم تللی لا تر اوسه ځکه چې د هغه کور ته ډېر خانان رالل ما وې زه به ړستړو شهیدانو ډزما چې هغه روکتي هغې چا تپوس ونه کړ هارون بلور دې ملا پاک وبخي او د وخت خان دی د وخت نواب به وته ودرېږي دعا به وته وکړي نه زه به د عبدالله غوندې کې لیونو لزم چې په غېږ کې درد لري تکلیف لري زه نن راغلی یم د عبدالله شهید کور ته کم کم شهید له به ځم او کم کم سره به ځان لیونی کوم بیا به یم خدایه پاکې او سیرا په دې پېښور کې مرا پیدا کې چې لیونتوب پکې څه خپل کې داسې یو سیرا او داسې یو خوشې میدان هم راکړه چې یوسف پکې خپل ګریوان وشلی او په چغو چغو لاړ شي خو نشته په پېښور کې سارا هم نشته منګ کټون هم دلته اچو منګ سلګې هم دلته وو منګ سلګې هم دلته وو بیا له تابوتونو کار په زور شو بابا عبدالله شهید شو او نور خلک هم شهیدان شو نور هم او د په سترګو مادو ما دغه دوی نیولې مړې ژوندي کاروبار بیا په څو دغه او کور یې هم د کرایې دی او دلته م هر کار به هغه کاوه او دا دو دامن دی او بل دی او دا غم دی زور کو دی خدای دې تاسو لري خو کی دن تک دی په مکه او هغه شی دی ول دا مونږ یې پری خو دی ها مر ز مونږ په کار دی چې مونږ ملو هغه الګ فړې و مې د خدای کار و دا نام و خپل خبرونه دلته تمامي کوم زم بیا د بل شي پتم به ودرېږم پرېږده چې زلتم لګې چغې ووایم کنه نور خو سکول نشم د وخت زورور ته لاس نشم اچولې دا خپل لخو بس پک کم کنه راځه چې لګې چغې نو مخکم په یو مالت کې وو د دماکی یو مریض مرګی حال په اسپیټال کې پروت دی رو را سره په کوڅه کې ولاړ دی د دمشر ور دی ته سره مې دوه خبرې کو وایه ګلاب ما یک درنیز دی کوم او څه چې دی پړې دی وایه خانجو الله اسپیټال کې پروت دی خو ډیر سخت دی الله دې ښه ګی ډاکټران ولاته ګنټي ټیم ور کړی اوس پروت دی مخ په ډیر زیات پړسیده دی لاسونو خو کې چرې دي زخمونه لري دي واو جی او ماما می شهید شو نو بس وسو پړم څه تیری یې موږ ته پته نو مور خو به د کله رور قبر لمنډه وی یو کله با هسپتال ته منډه ویم داسې او جی ها مور مې ډیره سخت پریشان ده او د شوګر بیمارم وری بس یې چې بس لیو پړځې دوه وای ما قبر کې ژوندې خخ مطلب دا چې هغه به وای چې خدای پاک یو وړخت مې رور حق
او بر لختم نړو ټوټه زوی دی نو مور کله آلته منډوي کله دلته په دغه اسواس کې با د دې مور سهل وي دغه جذبات او احساسات تاسو د په دې خبرو کې محسوسوي زه دا ما بیا نږدې کوم دته لږ غوږ شي خانجي به دواړو درې درې زامن دي او الله دې دا ښه کې خو لاړو محسوس امید دی چې الله بې ښه کې پروت دی جن آی سی یو کې دی بس اچانک کارونو د ماما خو غوښې مې پیدا نه شوې دومره خراب شو ډېر خراب شو الله دې ښه کې خپلوان خو ډېر خو بس دا دوه خو پکې زمونږ خپل خو بالکل یو مې مشر ورور یو مې ماما دا ماما هم زمونږ داسې وو مونږ به یې ساتلی وو ټول عمر یې ساتلی وو د پلار نه هم راته زیات سوداګر ته مې بیا اوښکې کېښو دی د مر سوداګر ته مې بیا اوښکې کېښو دی دا کوم چې د تابوتو کاروبار کوي هغه ته مې د یو هغه ته مې د ځوان زلمي بیا اوښکې کېښو چې دا قیامت جوړیږي ولې نه یاره بس چې قیامت شي کنه زه وایم بس چې قیامت دي شي کنه نو په پښتنو قیامت ته وایم پاک پروردګاره ټکی مم په دې بارودو کې چته وسوځېدل ټکی مم په دې بارودو کې چته وسوځېدل زالا دې صبر درکه قربان شم الله دې صبر درکه دا د اوخکو او دا چغه د جړه وار ویل نه اوس یو مخامخ بل کور کې یو زخمی پروت ته ځوان زلمی لګته لا مخې ویچرو والدې په تمبکې یو خپل ولاړ دې زور دن نکې کم چې دغه شاه زلمی سره مستاسو ملاقات وکم لبکتیا تر کندهارا تابوتونا لبکتیا تر کندهارا تابوتونا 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 شول روان پهر لارا تابوتونا او تابوتونا لبکتیا تر کندهارا تابوتونا نن یو مست ماتم کوما په ماخام کې نن یو مست ماتم کوما په ماخام نن یو مست ماتم کوم په مخام کې مالی دلی دی خمارا تابوتونا مالی دلی دی خمارا تابوتونا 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 شول روان پهر لارا تابوتونا او تابوتونا پدې مالت کې چرتا زخمیان پراتی دي چرته دې مالت نه شهیدان وتل نو چرته دې دیځه
پدیلارو کوسو کې اوسم لا اډو کې او وخت جوړن دی دا د زمنګ د پښتو ژبې او سندرغاړي هم دا وخت ولاړ دی او بیا د زمنګ د سیمه د سندرغاړي حل سی پکندراتو کې ژوند تیری ژوند چرته لاړه اما سندرغاړي چرته پاتې دی پکندراتو کې ژوند تیری ولاړ دی دماکه تاسو سره خوا کښوا دا ډو کې اوسم تاسو پدې مالت کې پتارونه کې جوړن دی سموري دل د درز نه پس درز نه پس یوسف جان بھائی زمنګ سین کې زمنګ د کوټو په سرونو غوخی سرونه لاسونه پراتو او بیا چې سار رڼا ولګی د ټپوسان مارغان رال دومره زیاتو چې زمونږ واړه نن درې مسل ورمه شپه ده خوب نه ورځي جی او بس چې زه کور نه وزم ابو لږ زر راشه ابو لږ زر نو سودا پسې نه شم وتی دومره څه حالات ستاسو ستاسو بچو ډېر زیات رستړی سندرغاړي په بیا سو وي زب تاته یو هغه وایم یو غزل د زمانه جور او ستم رانا زیګر خوړو ورخ مرګې زمای د گلغون د دلبر خوړو د زمانه جور او ستم رانا زیګر خوړو ما ورته ویل چې مرګشتا یار بب زور خندل زما یې نه من لښنا ز کایسر خوړو ورخ مرګې زما یې د گلغون د دلبر خوړو د زمانی جور او ستم رانا ذکر پڑھو